په تیرو څو ورځو کې د ترکیې پاوز د ترکیې او سوریې په پولې پرتو کورد میشتو کلو باندې بریدونو ته زور ورکړی دی. د سیمې خلک اندېښنه لري چې د ترکیې له دې ډول یرغل نه وروسته به ښایي په سیمه کې د امریکا له ملاتړه برخمنو کوردي قواو باندې چې ترکیه یې دهشتګره ډله بولي فشارونه زیات شي. د ترکیې د بمبار له کبله ډېر خلک د خپلو کلو او کورونو نه وتلي دي او نږدې سرحدي ښار تالتمار ته یې پناه وړې ده. موږ نه پوهېږو چې چیرته به ځو. ډېر سخت وارخطا یو او هیڅ د سرپناه ځای نه لرو. زیاتره بې کوره شوي کوردان وایي چې دوی خپل هر څه مالمتا پرېږي او په یو جوړه کالو کې راوتې دي. موږ ډېرې ځمکې پولې او پټي لرل خو اوس ټوله کورنۍ په یوه کوټه کې ژوند کوي. د سوریې د جګړې نه څه د پاسه لس کاله تیر شوي دي او اوس هم دغه جګړه دوام لري. په جګړې کې بند پاتې خلک هیله لري چې زر تر زره دغه شخړه پای ته ورسیږي. موږ دا غواړو چې هغه ټول هیوادونه چې د سوریې په شخړه کې داخل دي ژر تر ژره ورته د حل یوه لاره راوباسي تر څو زموږ غوندې خلک بیرته خپلو کورونو ته خوندي ستانه شي. دوی باید زموږ کړاو حس کړي. د سیمه ایزو چارواکو په وینا د سوریې په شمال ختیځ کې د جګړې له کبله بې کوره شوي خلک په شپاړسو رسمي او غیر رسمي کمپونو کې شپې او ورځې سبا کوي. دغه چارواکي اندېښنه لري چې د ترکیې پوځي عملیات به په سیمه کې یو بل بحران وزېږوي او ډېر نور خلک به بې کوره شي. زیبا خادم، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.